سلامونه مرګرو دا کلام دی د ګران مشر شاه حسین شاهین صاحب چې د نظم عنوان دی مینه د زما هډو ښکاره نشي. شاهین صاحب وی په حسن ناس په عشق غرور زده که پروا ونه کې او زه لیونی یم زه پاګل یم غم زما ونه کې. په حسن ناس په عشق غرور زده که پروا ونه کې او زه لیونی یم زه پاګل یم غم زما ونه کې. تلا ماشوم نازنینه خندا کوه تل زما ژوندون د پړوکې پړوکې او تاله تر غز دی دا ستا نازکې مخملینې مرمرینې اوږې د محبت درانه بارونه ټینګولی نشي. ستا خندنې سترګې د جوړې د خندا دپاره ستا خندنې سترګې د جوړې د خندا دپاره د عشق د تاو د لمغړو سره بلدې نه دي. منم چې تا تشه نامه د محبت به اورېدلې وي خو منم چې تا تشه نامه د محبت به اورېدلې وي خو د محبت د کړکېچونو د خدای مه خبره وه. منم چې تا ښکلې کیسې د محبت به وي لوستلې ډېرې خو د دې لارې خنډوخار دې په نظر کې نشته. نو زه د اظهار جرت په دې وجه کولی نشم هسې نه ستا په زړه کې کور چېرته د مینې جوړ شي شونډې ګنډم چې ستا نامه ته چېرته پورته نشي بیا دا میراته دنیاګۍ به درته نشي کتی. تا به ژوندون او ژوند به تا له اور او سکور وګرځوي. د دې دنیا اوږسترګي خلک مینه جرم ګڼي د دې دنیا اوږسترګي خلک مینه جرم ګڼي. دوی به یو حال کې هم د دوو زړونو یو کېدل نه مني. د چاپېرچل کې خلک ټول د دشمنان د مینې دې چاپېرچل کې خلک ټول د دشمنان د مینې. غریب مین ته دوی یو موټی شي او یو طاقت شي. دا ځلي بدبخته خلک مینه نه پیژني. مین د شرم او حیا نه احتجاج نه کوي. اورې په زړه باندې بلیږي خوف نشي کوي. د وخت حاکم د منظور غوندې په دار خېجوي. دې به سوځېږي خو به اوښکې تویولی نشي. دریاب د اوښکو یې د مینې داغ وینځلی نشي. دی به سوځېږي خو به اوښکې تویولی نشي. دریاب د اوښکو یې د مینې داغ وینځلی نشي. یوه لیلا او یو الله به بس د دا سره وي. دی به الله الله کوي خو به لیلا لیلا شي. دی به نه مري او نه رغېږي خو مستي به کوي. د مینې دا جرم به دله یو سکون ورکوي. دغه مستی له خلک نوم د لیونتوب به ورکي. ستړی ګریوان په لیونتوب باندې دلیل وګرځي. دی به بیا ستا کوڅه کې خاورې په خپل سر بادوي. دی به بیا ستا کوڅه کې خاورې په خپل سر بادوي. په بې خدای کې به دی ستا د نوم ټپه ووایي. تا به په ګوته کړي په تا به هم قدغه نه لګي. دلته یو بل ډګر د مینې د ازمیښت شروع شي. دلته یو بل ډګر د مینې د ازمیښت شروع شي. ته به د ده نه خبرېږې دی به تا نه ویني. ایله د خلکو مدعا به شي تر سره دلته او عجیبه ده څوک به هم ستا طرفداري نه کوي. خویندې وروڼه مور او پلار به د خبره نه اوري. دغه په تا مین به ټول ورنه نفرت شروع کړي. دغه په تا مین به ټول ورنه نفرت شروع کړي. دوی به هم ستا پاس ویلو پورې ټټوبې کوي. دا ټول به نه پوهېږي تا ته به ناپوهه وایي. دوی به ستا مینې له نامه بس د جذباتو ورکړي. بیا به د مور او پلار سلا شي تا به بل له ورکړي. بیا به د مور او پلار سلا شي تا به بل له ورکړي. دوی ته به دغه ستا د خوږ زړګي علاج ښکارېږي. د خپل بابا او د بیبې د دروند عزت په خاطر ته به د ژوند د هر یو ارمان له په مرۍ غلی شي. ته د مشرق د روایاتو بغاوت به نه کړې او سره جوړه به د کفن غوندې په غاړه کړې. ته ټول به خندېږي خو دا ستا په زړه به می دلیږي. دوی ته ډولۍ لیدې شي تا ته جنازه ښکارېږي. دغه د مینې د مقتل وګړي څه پوهېږي چې دوی یو لاش بغیر د روحه بل ته وسپارلو. ستا په زړګي به وي تیاره ګټان ګټان وریځې. اوښکې به توی شي خو ستا زړه پرې سپکېدلی نه شي. اوښکې به توی شي خو ستا زړه پرې سپکېدلی نه شي. چې رخصتېږې ته به کرکې کړې او چغې به کړې.
तब जड़ा स्ता په جړا به په اسمان کې فرشتي جړېږي شور او غوغا به وي ماتم به وي ویرونه به وي ځکه چې مینه به قتلېږي ناروا به کېږي ستا په جړا به په اسمان کې فرشتي جړېږي شور او غوغا به وي ماتم به وي ویرونه به وي ځکه چې مینه به قتلېږي ناروا به کېږي ته به د سر د خپل بابا په اوږه کې د په سلګو کې به وې ته به د سر د خپل بابا په اوږه کې د په سلګو کې به وې بابا زمانه مې زما د زړه دنیا پاتې شوه تا ته به خلک نصیحت او تسلی شروع کړي ته به د وخت د مصلحت ته لاندې ژوند تېروې خو که په ډېره موده پس چېرته په لار تېرېدې یو ببر سر سرې ګریوان لیونۍ تا ولیده خو که په ډېره موده پس چېرته په لار تېرېدې یو ببر سر سرې ګریوان لیونۍ تا ولیده دغه پاگل چې ماشومان یې نن په کاڼو ولي دغه پاگل د خپل زنګون د خپل سر نه اوچتوي ستا په ښکالو باندې به پوه شي او سر به نیغ کړي دی به د ډېره بېوسۍ کړي سترګې پورته تا ته دی به ډېره بېوسۍ کړي سترګې پورته تا ته د ده د سپینو سترګو ستا سترګې به تاب نه لري ستا زړه به درز وکړي او تا ته به هر څه در یاد شي ته به پلو په مخ راخور کړې او روانه به شې په دردېدلي زړه په شا شا ورته ګورې سله تا پېژندلې دی خو دی ګورې تا نه پېژني په دردېدلي زړه په شا شا ورته ګورې سله تا پېژندلې دی خو دی ګورې تا نه پېژني تا ته در یاد شو چې دا هغه خوار شاهین دی ګله تا ته در یاد شو چې دا هغه خوار شاهین دی ګله په بېخودۍ کې چې ستا د نوم ټپه کړې وه په بېخودۍ کې چې ستا د نوم ټپه کړې وه کبھی تپوس تا مړ دک ژوند به اوسي ستاسو په دې کلي کې داستا یو لیونی اوسي ستاسو په دې کلي کې داستا